Bismillahirrahmanirrahim. اوس مونږ وایو کې چې څه شی دی سافټویر او هارډویر ترمنځ فرق څه شی دی کنه صحیح شو سافټویر څه شی دی هارډویر څه دی کمپیریزن یا موازنه هارډویر از ا فزیکل پارت سافټویر څه شی دی دغه موږ سره انسټرکشنز سافټویر څه شی دی انسټرکشنز یا هدایات دی هارډویر څه دی physical parts computer physical parts को से वही hardware वही हाँ hardware physical in nature यानी natural चीज़ दे keyboard mouse वगैरह हाँ दा ये physical in nature दे like a physical thing देगा ना बल्कि सॉरी फिजिकल नेचर दे हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर चले दस रहे सॉफ्टवेयर इज व्हाट लॉजिकल सॉफ्टवेयर से चले लॉजिकल मुंग पखपला लका लॉजिक बांधे हाँ पखपला सोच बांधे मुंगदा जोड़ो सही शो वो सॉफ्टवेयर लॉजिक बने पेगी हाँ लॉजिक से तो वही تاسو خپل سوچ آیډیا لوجیک کنه نو سافټویر چې د هر یو سافټویر چې جوړي کی تاسو خپل هغه مایند پورې ډیپند کی څه د لپاره سافټویر جوړم د شي لپاره سافټویر جوړم کنه هغه آیډیا په ترو باندې خپل سافټویر جوړي نو هغه سافټویر چې د کنه څه شه دی لوجیکل کانسپټ وي ها سافټویر از اپلیکیشن په دې کې د بیت بایټ ته انپوټ سټوریج هارډویر په بیت باندې کیږي software tells the hardware everything in the form of binary data digit हाँ software से शायद गोरा ट्रांसलेटर दे सॉफ्टवेयर څنګه ट्रांसलेट की लका हर یو چیز چې موږ کمپیوټر ته ورکو کنه لکه ماشين باندې موږ یو کار کول غواړو کنه هغه سافټویر باندې هغه پروګرام وکړو بیا سافټویر چې د ماشين هغه طریقې سره څه کوي هغه کوي کنه لکه زموږ کار ماشين باندې کوي صحیح شو نو دا څه کې زموږ خبره ट्रांसलेट کی چاته ماشين دا نو بیچ کې دا سافټویر څه شته ایز ا ट्रांसलेटर کار کوي صحیح شو نو ګوره دا سافټویر ټیلز د هارډویر ایوریثینګ ان د فارم اف باینری ډیټا ډیجټ ट्रांसलेट کې څه شی باندې باینری تا صحیح شو زموږ انګلیش لینګویج چې دا باینری تا ट्रांसلیشن کوي ها او هارډویر چې دی hardware understand the binary digit operating system first the form of voltage and pulses हाँ हार्डवेयर कैसे शायद बाइनरी दें ज़ीरो मतलब ऑफ और वन मतलब ऑन द पल्सेस दे का नाम हार्डवेयर कैसे शायद पल्सेस का मतलब दे ऑन ऑफ सही शो पर यो मिनट की जो सुना यो सेकंड के सुना जल ऑन ऑफ की नो ये पल्सेस हुई लेकिन गोरा ऑफ ऑन सही शो कंप्यूटर ऑफ के और ऑन के नो दे पल्सेस हुई हार्डवेयर को सब बने बाइनरी बने चलेगी तो ऑफ एंड ऑन बने चलेगी सही शो हाँ बल से शदे हाँ तो हार्डवेयर के स्टोरेज दे दगा दे तो देख के सिस्टम सॉफ्टवेयर दे आगा सॉफ्टवेयर ची सिस्टम लो पारा जोड़ शवी या एप्लीकेशन हार्डवेयर किस शरे इनपुट दे स्टोरेज दे आउटपुट सही शो तो देखिए इनपुट आउटपुट हो स्टोरेज और कम्युनिकेशन डिवाइसेस पर देखिए इस तरह हाँ सॉफ्टवेयर includes programs hardware function. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 131 132 133 134 135 136 137 138 139 140 141 142 143 144 145 146 147 148 149 150 151 152 153 154 155 156 157 158 159 160
सॉफ्टवेयर څه دی وینډوز د موږ سره اپریټینګ سیستم دی کنه دا څه وینډوز ته څه وایي اپریټینګ سیستم دی هارډویر تر هغه وخت پورې کار نه کوي تر څو چې د باندې څه نشي سافټویر لوډ نشي څه شو هارډویر started function once software loaded چې کله موږ په دې کې سافټویر څه کو لوډ کو یا سیو کو یا انسټال کو موږ ورته انسټال وایو کنه چې کله سافټویر په دې کې انسټال شي نو بیا دې نه کار اخیستی شي ورنه صرف یو ماشین دا به آن آف کولی شي او دې نه کار نشي اخیستی کنه چې کله په دې باندې ته سافټویر لوډ کې هغه نه پس موږ دې نه څه کولی شو کار اخیستی شو صحیح دی ها بل سافټویر false or logical faults پکې شته دي په سافټویر کې څه دي logical faults څه مطلب دی چې په دې کې لکه ما تاسو ته وایي ښه بیسیکلی په دې لوجیک باندې لږ شانتي تاسو زه پوهیم کنه اور باندې کا صحیح نو لوجیک true and false صحیح انسان چې لکه ینګ شي دغه شي کنه کور ته وایي چې دا بس اوس لږ شانتي څه شو دا سوچ سمجھ یې پکې راشي کنه یعنی د صحیح او د غلط ترمنځ فرق دې ته راشي نو د صحیح او غلط ترمنځ فرق کول انسان په خپله زده کوي کنه صحیح شو نو صحیح او غلط ته مونږ دا دغه کې سافټویر لینګویج کې ټرو اینډ فالس ټرو اینډ فالس وایو نو دې ته مونږ منطق وایو منطق انسان چې مونږ انسان څه شی دی شعور لري عقل لري نو دا به فیصله په څه باندې کوي په شعور خپل عقل باندې دغه باندې کوي نو دې ته لوجیک وایو مونږ صحیح شو دا څه شی دی موږ سره لوجیک دی what is your concept what is your logic صحیح شو ستا لوجیک څه دی ستا منطق څه وایي ستا عقل څه وایي ستا فکر سوچ څه وایي که نه نو دې ته مونږ څه وایي لوجیک نو په سافټویر کې اکثر فالټ چې راځي لوجیکل فالټس راځي پکې غلطیانې چې راځي هغه لوجیکلی راځي صحیح شو او په دغه کې هارډویر کې چې کوم فالټ راځي ها هارډویر کې بیا فزیکل فالټس راځي هارډویر کې څه راځي فزیکل فالټس پکې صحیح شو لکه یو سیز وسوځېږي وغیره پکې نو هغه فزیکل فالټس پکې ها هارډویر اگزامپل مانیټر وغیره ها د سافټویر اگزامپل څه دی آفیس پروګرام او وینډوز پروګرام نو دا موږ سره د سافټویر یو مثال دی هارډویر څه دی ماوس کیبورډ ها کیبورډ پرنټر نو دا موږ سره د څه شی دا دی هارډویر څه شی دی دا دی ښه دوباره زه وایم ګوره سافټویر څه شی دی سافټویر انسټرکشنز دی هارډویر چې دی فزیکل پارټس سافټویر چې دی لاجیکل دی او هارډویر چې دی هغه څه دی فزیکل دی ان نیچر فزیکلی پارټس دی که نه نیچرلی دی ها هارډویر سافټویر از ا ټرانسلیټر دی هارډویر څه کوي زموږ لینګویج مشین ته ټرانسلیټ کوي که نه باینري ته کنورټ کوي او هارډویر دا ټول په خپله باینري باندې کار کوي هارډویر بسته آن کوه او آف کوه دا ټول هارډویرز دی ها سیسټم سافټویر څه شی دی موږ سره سیسټم لپاره هم سافټویر شته دی او پروګرامونو لپاره اپلیکیشن هم سافټویر دی او دا موږ سره هارډویر چې دی انپوټ ډیوایس دی آوټپوټ ډیوایس دی او سټوریج ډیوایس دی هارډ ډرایو دی پکې سافټویر وینډوز دی اپریټینګ سیسټم دی سافټویر کمپیوټر څه کوي چلوي او هارډویر چې دی که نه تر څو چې په دې باندې موږ سافټویر وانه چو د دې استعمال قابل نه وي صحیح شو سافټویر لاجیکل فالټس پکې وي او هارډویر کې فزیکل فالټس په دې کې فزیکل مسئلې راځي او کې لاجیکل مسئلې سافټویر کې سره راځي آفیس وینډوز وغیرہ او په دې کې موږ سره څه شی ماوس کیبورډ وغیرہ دا فزیکل پارټس صحیح شو ها ډیټا او انفارمیشن دا ویلو تاسو ورته ډیټا پهلنې چپټر کې ډیټا نو
نه دی صحیح ډیوایسز نشته تاسو سره ډیټا نشته ها دا پکې پاتې وو پرون موږ سافټویر هارډویر طرف یې صحیح شو ها ها اوس ګوره بیا دلته موږ سره اپریټنګ سیسټم دی دا ونډوز د ډیوایسز ډرایورز دی ها یوټیلیټیز ها لینګویجز کې موږ سره computer language computer language کې موږ سره دوه قسم لینګویج ما تاسو ته یو هاي هاي لیول لینګویج دی او بل څه دی لو لیول لینګویج دی ها هاي لیول لینګویج هغه لینګویج دی چې موږ په څه کې ولیکو په انګلیش کې ولیکو او هغه څه کنورټ شي ته باینډري ته صحیح شو او لو لیول دا دی چې دا په خپل باینري کې وي باینري څه مطلب 0-1 فارم کې وي لکه داسې شکل کې 1-0-0-0-1 دا چې دی دا A کوډ دی صحیح شو نو داسې دې شکل کې چې کله وي که نه نو دې ته موږ وایو باینري فارم دا لو لیول لینګویج دی دغسې زده کول یو لینګویج لکه A لپاره ما دا یو کوډ ووهل که نه B C اوس ګوره د یو لیټر لپاره لکه کمپیوټر د C څه کوډ دی د O څه کوډ دی د M څه کوډ دی د P څه کوډ دی U څه کوډ دی T څه کوډ دی نو دا یو لیټر کوډ یادول ډېر ګران کار دی نو دې لپاره د ساینټسټ چې کوم کسان پروګرامران دی هغې فیصله وکړو چې موږ داسې سافټویر جوړ کړو پروګرامینګ لینګویج جوړ کړو صحیح دی چې هغه به انګلیش کې موږ ولیکو او هغه کنورټ شي څه ته باینري ته صحیح شو نو اوس موږ سره دا لینګویجز چې دی که نه موږ سره څو قسم دی او زه به صبر وکړم دی لاړو بل چېرته ښه اوس لینګویجز چې موږ سره درې قسم دی یو نمبر 1 دا ور بند کړئ لیونیه هر بند کړئ دا لیپټاپ مو اخوا ها انټرپریټر څه شی دی موږ سره یو دی موږ سره څه شی دې ته انټرپریټر وایي او دویم موږ سره دی کمپایلر مثال به تاسو ته اوس در کوم درته ها نمبر 3 چې دی اسمبلر ها انټرپریټر کمپایلر اینڈ اسمبلر ها کمپایلر اوس به تاسو ته یو مثال در کوم لکه موږ سره C++ دا یو لینګویج دی صحیح شو نو دې کې څومره کوډز دی هغه په انګلیش لینګویج کې موږ لیکو نو دې خپله یو رول دی هر یو لینګویج خپله څه لري یو قاعده او قانون یو رول لري هغه رول باندې چلیږي نو ګوره دلته یو کوډ زه آن کوم نو دا کوډ دی ګوره include iostream.h لکه زده کولو آسان دی نو y.main this is my first program دا مونږه په انګلیش لینګویج کې یو کوډ هم ولیکو چې کله دا ولیکې بیا آخر کې دا کمپایل کې څه به کې کمپایل کې کمپایل څه مطلب دی alt F9 دا به کنورټ شي 0-1 ته دا وګوره څه پکې فرق نشته دی ایرور نشته دی ان کیس چې پکې ایرور راشي نو تاسو دا ایرور به کې ختموئ کمپایل سره څه کېږي 0-1 ته کنورټ کېږي صحیح شو چې 0-1 ته کنورټ شي ان کیس سم ایرور نه وي که نه ګوره بیا تاسو رن کولی شئ رن this is my first program صحیح شو لکه کمپایلر دا کار دی چې په انګلیش لینګویج کې یو څیز ولیکې هغه بیا کنورټ کې کمپایل کې 0-1 باینري ته مشین باندې پوهېږي بیا چې تاسو رن کې نو هماغه کوډ به څه کېږي رن کېږي ها نو یې ته څه وایي کمپایلر صحیح شو کمپایلر چې دی مونږ په C++ پروګرام کې مونږ تاسو ته پریکټیکلی وښودل او بس مختلف لینګویجز کې کېږي که نه نو طریقې کار دا دی چې انګلیش لینګویج هغه کنورټ کړي څه ته باینري ته صحیح شو دې ته کمپایلینګ کول ها Interpreter compiler is the program that translates source code
written by programmer دا چې کوم مونږ ولیکو کنه دغه ته څه وایي سورس کوډ هغه څه شی و سورس کوډ و چې کوم مونږ پروګرام ولیکو compile is the translate source code written by the programmer in the high level language C++ into a set of machine language instructions that can be understood by digital computer CPU. Compiler or very large programs with error checking. Gora چې کله ما run کو الته error د توي چې 0 error پکې نه وی error checking کی په دې کې compiler کې څه وی error checking پکې صحیح شو نو دې کې مختلف موږ سره C++ نه علاوه نور هم موږ سره کمپایلر پروګرام دی کوبال صحیح شو BOL دی سره کې امبیډډ کنورټ ټول کنورټ کیږي هم دغه انسټرکشنز ویلي کې هغه کنورټ کی کمپایل کوي فورټان صحیح شو C++ ټول نه مشهور چې دی کنه دا C++ مشهور دی جاوا صحیح شو او دا های لیول لینګویج دی ټول صحیح شو دا اډوانس ورژن دی C++ نه اوس چې نن سبا زیاتر کار کیږي په جاوا او اوریکل وغیرہ دې باندې کار صحیح شو ها دویم انټرپریټر څه شی دی انټرپریټر هم د موږ سره language process translate the high level language in a line by line او دې کې کار څه شی دی چې دا line by line translation کی هغه پورا کوډ یو ځای راخلی په ترانسلیټ کې تاسو ته انسر وباسي نو دا ترانسلیشن چې دی line by line دی statement by statement specific action and sequence called interpreter and translate runs the programs at same time صحیح شو ها translate هم کې او run program translate هم کوي او run هم کوي په یو وخت کې په same time کې ها د دې مثال به تاسو درکوم کنه چې کوم پهلنې ځل کمپیوټر راغلی و ویکیوم ټیوب والا ویکیوم ټیوب کې مسله څه شی و چې هغه به تاسو ته لکه کیلکولیشن کول او هغه به لاین بای لاین کیلکولیشن کول لاین کیلکولیشن کول بیا به بل لاین باندې بیا به بل لاین باندې صحیح شو نو هغه لاین بای لاین کیلکولیشن دی نو دې پروسیسینګ دی جست سلو وي دې پروسیسینګ څه وي سلو وي نسبت به دا نور نه صحیح شو translate the program same to convert a program statement machine language executes then process then next statement example language is used for the interpreter include basic lips php हाँ देखिए मुझ सारा कुम language थे visual basic थे सही शो VB वर्ता हुआ है नन साबा दौर की वर्ता से हुई VB visual basic lips LI lisp صحیح شو lisp او PHP نو دا لینګویجز چې موږ سره څه دی انټرپریټر دی چې دا لاین بای لاین څه دا PHP وغیرہ اکثر څه لپاره نیوز پیپرز ویب سایټس وغیرہ لپاره دا استعمالي نیوز پیپر او ویب سایټ وغیرہ PHP وغیرہ دا استعمال صحیح شو نو لاین بای لاین ان ټرانسلیشن دی دا ښه بل موږ سره څه دی assembler نوم تاسو نه واضح دی assembly څه مطلب assembler جوړنا یو بل سره تاسو یو سیس جوړی کنه assembly لکه اوس ګوره فار ایگزامپل دا LCD د دې پارټس کې راځي نو تاسو هغه پارټس څخه یو ځای کې یو بل سره هغه مکمل یو شیپ جوړی دوی ته assembler وایي assembler is a translator which used to convert assembly language program into machine language صحیح شو program for later execution assembler is language is also called by symbolic language हाँ assembler څه شی دی موږ سره symbolic language دی صحیح شو assembler symbolic language لکه اوس ګورم نن سبا دنیا کې
خفیه ادارې مختلف پکې وي که نه. اوس فار ایگزامپل تاسو دا لفظ چېرته کتلی دی کانفیډینشل. کانفیډینشل وایي سیکرټ ته. دنیا کې چې کوم ټاپ سیکرټس دی فار ایگزامپل اوس دلته د اټومیکس پاور دی نو د خپل هغه چې کوم تجربې وي وغیره وي که نه نو هغه دنیا نه څه ساتي پټې ساتي. نو پټ ساتل لپاره د فار ایگزامپل دا وګوره زه دا سیمبول ته کنورټ کوم. اوس تاسو ویلی چې دا صحیح شو یعنې کله چې زه زمونږ دا لینګویجز څه ته کنورټ شي سیمبولیک طریقې سره کنورټ شي. سیمبول دې څیزونو ته سیمبول وایي. ګوره هیش صحیح شو دا صحیح شو دا ټول چې موږ سره دا بره چې دی دا ټول سیمبولیک دی. اوس په دې سیمبولیک طریقې سره چې زه لیکل کوم تاسو په دې باندې نه پوهېږئ نو دا به څه باندې تاسو بیا دا کنورټ کولی شي اسمبلر باندې. اسمبلر لینګویج. اسمبلر لینګویج دې لپاره دی چې تاسو دا سیمبول چې دی هغه ټرانسلیټ کړئ انګلیش ته یا باینري ته. اوس موږ نشو ویلی صحیح شو. اوس دلته ګوره دلته په یو کوډ باندې چې تاسو دوباره دغه وکړم اپلای کوم نو دوباره دا ټیک شي. ګوره سیمبول نه ګوره دغه ته کنورټ کوم ټایمس نیو رومن ته کنورټ کوم او چې سیمبول ته کنورټ کې دی شارټکټ کنټرول شفټ کیو دی. کنټرول شفټ کیو چې زه وایم اټومیټیکلی دا به سیمبولیک ته کنورټ شي. نو هاي خفیه ادارې چې دی که نه خپله خطونه داسې انګلیش باندې نه لیکي چاته لیکي نو هاي دې ته بیا موږ څه ورته وایي کمپایلډ ډاکومنټ کمپایلر ورته وایي که نه. مختلف دی کې دغه وي چې سافټویرز وي چې د خپله لینګویج بدل وي. هر یو سیمبول خپله مطلب لري. بل سافټویر سره هغه ټرانسلیټ کولی نه شي چې کوم سافټویر باندې هغه کنورټ شوی دی په هماغه باندې دغه کېږي بل څوک نه شي جوړولی. نو چې کوم ټاپ سیکرټس خلک وي اکثر ایجنسیانې وغیره چې وي نو هغه زیاتر خپله چې کوم څیزونه لکه ډاکومنټس یا خبرې یا چې کوم ایمیلز وغیره وي هغوی ټول په دې باندې سیمبولیک طریقې سره صحیح شو. نو هغې څه باندې وي اسمبلر باندې صحیح شو. نو دا موږ سره درې قسم لینګویج دی یو انټرپریټر دی یو کمپایلر دی او بل اسمبلر دی صحیح شو. انټرپریټر دا دی چې لاین بای لاین کې سلو ټرانسلیشن وي صحیح شو او یو وخت کې رن هم کوي او لکه ټرانسلیشن هم کوي صحیح شو. او بیسک ویژوال بیسک د دې دا دی. کمپایلر څه شی دی کمپایلر سی پلس پلس دی ما په خیال تاسو ته پریکټیکلی ما وښودل که نه چې هغه سورس کوډ وي هغه به کنورټ کېږي. کوبال فوټون جاوا سی پلس پلس دغه دی. اسمبلر څه شی دی چې د سیمبولیک لینګویج دی دا ټاپ سیکرټس نور ایجنسیز لپاره دغه استعمالیږي نو هغه لینګویج کنورټ شي نو بیا به دغه ته کنورټ کېږي انګلیش ته کنورټ کېږي. نو دا خبره ده پکې. نو دې کې درې لینګویج دی انټرپریټر کمپایلر اینډ اسمبلر.